السلام عليكم كدر منو وريدونكو كتونكو دي بيج دو خوستا فيو غولي دي سليخوني اي باندي كورونا نبوس خوستا زيده يو چه يغي نوما دا ميتا كي او دينا خوستا فيو بل چه دا زيلا نشلي دي سليخوني اکثر تاسو بو تاسو پیرونه و سپیرونه لیدلی وی او هغه ادي زینو نو وتلی وی خو ویډیو تاسو ډیره کامه وینئ دې زینه نو زم چې تاسو د نن ویډیو ولا کومه مو شي په دې کې دا نشي کنه چې زموږه اوس پکې درې کسان نه اوس رول سیگنل ویک ته هو بیا هم شي چې یو شي بکې دوا شي بکې بیا یو بیا یو شي بیا دوا شي دغه پاکستان جنډا ده ډېره په غوره او جوړه شوې ده پته نه ده نه چې چا جوړه کړې شوې ده نو مې اوسره لیکل شوې دي پراوډ څه شی دي کې په زوم نه روسي کنه پراؤڈ پیٹریوٹ اشرف الدین افتخار خلیل آصف جنید شمشیر او عادل وسیم دا غی کندو ویو دا او دو چکم دا دیتا یل شی دی سری خونی زڑا باند دونه دی چې تاسو به دا ویډیو خوښه کړی وي او خوښوي به که چا سفر مې نه شي چې خپل کور ته پکې ورشي یو نو ته هغه چې نه راځي نو زوم پکې نه راځي نو سفر مې شي وږي څه کوي نو خو دا خبره دې صحیح ده او بل کې وزن شته ده امید له موسم ډېر زبردست دی او ویوم ډېر زبردست ده ریزم چې کوم دا وی جمعې ده سپیشل د وګونو کې مې یاد ساتې مبارک ریز ده ابرار حسین سلام ټو آل وعلیکم السلام وی آر جسٹ ټو برادر آل مطلب چې کنه وسیم ته او اشرف ته دواړو ته سلامونه وعلیکم السلام ښه نه ځوانه کې میر ختلې وای اوس به ورځ رول لای دینه مخ کې السلام علیکم وعلیکم السلام واصل افریدی میر ختلې او دینه مخ کې خوب به میر لوړلو ورځ پکې رول لای چونکی نو دغه واځ نه چې کوم ده موسم ویو بنور ډېر زبردست او کمیر ختلې او خو به هم شاده او موسم یاخته کلی کې یخنی ده بل ورځ پکې واورې شوي وي په دولسو غیبانو کې او بوټي ایله خوشحال شولو چې باران وشولو وګوره دوړې ته نه اپله شوللې خلک سیر غدر سیر تر وتلي دي افسوس چې مېسه کینون نشته که نه کینون د موبایل کې کینون نشته که نه زوم به مو کوه چا پکې کرکټ لګولې ماشومان لاندې نثار علی سلام برو وعلیکم سلام دغه سې زه به تاسو چې تم نه ویلې دلې هغه پیرس میرس بده نه ایر شي خو چې دوه مونږ کې بيدلې یو لایف دی زم په کې ستاره روانې دی وینې تاسو ټول ویڈیو صاف نہیں ہے کیا وجہ ہے اشرف برادر نوید خان خان نوید نو بس چھ فری وائی فائی دی مولا ہے یارو میں کو پتہ خبر ہی موتال تک ڈیرا سپوشی ہو سبے ہم جتا سوا جتا جتا تے سپونے جی اور اسی بہ بہ گورا میں خپل غرا موبائل نا اصل کہ دو موبائل ہی وزین دیکھنا
وګوري کی دې کې سپوي شي مو دا وای څنګه مته به مو موبایل راته په کینې شته دې مو موبایل زوم لګو هلکه زه بس خاله سعودي عرب مکه مکرمه نه سلامونه قبول کړه او ما په دې خپل پروګرام کې اډ کړه بادشاہ خان بادشاہ وعلیکم السلام رورا څنګه شي بس فیشل د وګونې رته کوا پوه شوې په وکلي ته به کله راځي خزا صحیح ده دا چې ویډیو سپونه د باندې بېګمه خا